سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی ولایمینی هر کله وایم د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا تر اوسه هیڅ بنسټ ل ټاکنو د څارنې باور لیک نه دی ورکړ شوی پر ټاکنو څارونکو بنسټونه وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون پر ټاکنو د څارنې بهیر د پیکا کولو په موخه د باور لیکونو په ویش کې ناغېړي کوي خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ډېر ژر به پر یو شمېر مدني بنسټونو او د ولسمشري پر هغو نوماندانو چې وړاندیزونه یې ورکړي د څارنې باور لیکونه وویشل شي له دې سره سم یو شمېر مدني فعالین او نور هیوادوال د ولسمشري د یو شمېر نوماندانو شعارونه غیر عملي بولي او له نوماندانو غواړي چې واک ته د رسېدو په موخه دې د شعارونو په ورکولو سره خلکو ته دوکه نه ورکوي دوی ټینګار کوي چې د ولسمشري نوماندان دې د شعارونو پر ځای د خپلو پروګرامونو په اړه معلومات ورکړي او خپل خدمت دې په عمل کې ثابت کړي په هرات کې د کلالي صنعت چې په هیواد کې له تاریخي صنایعو شمیرل کیږي په دې ورځو کې وروستۍ صدانې اخلي په دغه ولایت کې د یادې برخې صنعتکاران وایي د سیمې او نړۍ له هیوادونو د ورته توکو وارداتو په هرات کې د کلالي صنعت له ماتې سره مخ کړی دی د دوی په وینا په اوس وخت کې دوه کارخونې په دې برخه کې فعالیت کوي چې یوازې زینتي شیان جوړوي په همدې حال کې د خصوصي برخې غړي په هیواد کې د پخوانیو صنعتونو د رکود په اړه اندېښنه څرګندوي د هلمند د کرنې ریاست مسؤولین وایي په یاد ولایت کې یې د خصوصي برخې په همکارۍ سره دېرش بېلابېله ډوله انار پېژندلي چې ولس ډوله یې ښه حاصلات ورکړي او بازار ته وړاندې شوي دي په همدې حال کې د یاد ولایت بڼوال له حکومته غواړي څو د انارو د بڼونو د جوړونې په برخو کې ورسره همکاري وکړي او بامیان ته د سیلانیانو ورتګ ډیر کم شوی دی د دغه ولایت والی د دغه کمښت لامل د لویو لارو نامنه کیدل په ګوته کوي او خبرداری ورکوي که چیرې ناامني ډیره شي نو ښایي دغه ولایت خپل ټول سیلانیان له لاسه ورکړي بل لوري یو شمېر کورني سیلانیان وایي بامیانو او د یاد ولایت لویو لارو ته د نورو ولایتونو په پرتله کمه پاملرنه شوې ده بند امیر چې د سیلانیانو د جذب سیمه ده د تیرو دوو کلونو په پرتله په سږني کال کې د سیلانیانو ډیر کم پام ځان ته راړولی دی یوه هغه لاره چې کابل له دې ولایت سره نښلوي د میدان وردګو او پروان لاره ده چې د تیر په پرتله نامنه شوې ده او سیلانیان زړه نه خوږوي چې په دې لارې تګ راتګ وکړي سال گذشته متاسفانه میزان پایین آمد دلیلش عمدترین دلیلش هم همین بود که میدان چه راه میدان وردک جلریز ناامن شد و ناامنی بسیار یک تاثیر منفی را داشت و امسال هم طوری که خود شما میبینید متاسفانه تا این نظر زیاد گردشگری در بامیان با تاسف باید بگوییم که چی نداره یعنی یک سیر سعودی نداره خب دلیلش همی که تانوز هم راه میدان وردک ناامن بوده زن سیلانیان او لیدون که چه ده هیواد لرو پراتو ولایتون سخه ده بند تراغلی دی وای ده نامنه سربیره لوی لاره بامیان ولایت تا غزیدلی سرکونه او ده بند امیل سرک ده ده لامل شوه چو سیلانیان ده ده ولایت لخکلو او پزلپور زایونو لیدنه و نکری اگر امنیت باشه این امیرای مسیر از طرف اجیگه که از طرف غربان اگر مردم اماده بودان از کابل از دیگه ولایتان په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت مسؤولین د هیواد د لویو لارو د امنیت خوندیتوب خبره کوي بعضې کسایی که به سیاحت میره د او بخش ما توجه جدی کردیم بخش های مربوطه را به گونه جدی هدایت دادیم حتی بخش کشف و استخبارات که د او بخش د او راه ها و شهرها به او شکل که لازم است د او بخش تدابیر جدی امنیتی را اتخاذ کنه لدی سره سره چې بامیان څو کلونه وړاندې د یونسکو ادارې لخوا د سویلی آسیا فرهنګي پلازمینه معرفي شوې او د سیلانیانو په ډېرې دو سره د دې ولایت د اوسیدونکو ژوند کاروبار ښه شوی دی اوس مهال چې سیلانیان د نامنۍ له امله دې ولایت ته خپل ورتګ کم کړی دی د بامیاني اوسیدونکو کار او سوداګري هم له مات سره مخامخ شوې ده دا تر دې مهاله روسي خبرونه تر بیا مو الله